അതേ വീഡിയോക്ക് ഫേസ്ബുക്ക് ബാറൊക്കെ ഉപയോഗിച്ച് ഫേസ്ബുക്ക് നമ്മൾ ആ വീഡിയോ രസം കണ്ട കൊണ്ടെടുക്കും. അതെ പാർവ നമ്പി സ്റ്റെപ്പ് ചെല നമുക്കതായത് ചെമുങ്ങ വല്ലാഷോ ഗൂഗിൾ താ ഗൂഗിൾ കെമുങ്ക സെർച്ച് സ്നാപ് ട്യൂബ് സ്നാപ് ട്യൂബ് ബദൽ തത് സെർച്ച് കമാ ट्यूब में सर्च करता अरे मत स्नैप ट्यूब रहा बदे क्लिक कमा और दा वजह डाउनलोड कमा जिदा डाउनलोड से देना बाद वजह दा इंस्टॉल कमा नहीं दा डाउनलोड से बदे पर क्लिक के दा डाउनलोड से इंस्टॉल वे के ऐन बाद वजह शामिल के हमारे सर लगे फेड लगा डायरेक्ट स्नैप ट्यूब करा दो ना बदे माने क्लिक कमा ना हम सर जदे फर्स्ट पेज गोलोशी अदुन सर फर्स्ट पेज गोलोश जो फेसबुक ना वीडियो ची डाउनलोड को नो एरे पार वजह दा फेसबुक डाउनलोड जिधर बदे वजह क्लिक कमा देखो वस्तास ना अपना फेसबुक एडियो पासवर्ड वाली تاسو له نمبر یا ورکړی یا پاسورډ ورکړی به غواړی هغه تاسو به دې کې ورکړی نو تاسو ته به خپل پیج کولی شي. مخکې مونږ دا چیرې کوو چې کومه ویډیو ستاسو ډاونلوډ کول غواړی نه همدې به تاسو لکه فیسبوک کې هغه سیو کړی. زه ګورم زه دا یو ویډیو سیو کوم. فنی ویڈیو سیو کوم تاسو ته دخیم زدوس دا ویڈیو ما سره ده زن چې دا مې سیو کړی زه به همدې دلته کې سیو کوم یعنی سیو ویڈیو دا به زه سیو کوم دلته لکه دا ما سره به دلته سیو شي یعنی سیو شو زه بیا راشم سنیپ ټیوب ته سنیپ ټیوب کې دا زما سره خپله ایډي کولاو شوې ده زه به په دې درې لاین چې تاسو ته ښکاري زه په دې کلیک کړم او لاندې به زه راشم سیوډ ده یعنې سیوډ چې لیکلی ده په دې باندې کلیک کړم یعنې هغه ویډیو ده دا زما سره سیو شوې ده نو زه په دې باندې اوپن کړم ده اچھا ما کلا اوپن کرا نانا ما اوپن کرا ازبا پدی ڈاؤنلوڈ ما نکلک کما ای ما سارا اوز دا ڈاؤنلوڈ کی گی دیکھے اوز دی ویڈیو سیز غاڑی ویڈیو سیز چنے کتا سو سکسو بیس انتظار پیک دے دلته 480 دمه نارمل ویډیو ډاونلوډ کوم نری ما سره دلته ډاونلوډ کیږي نری نه روانه ده ډاونلوډ کیږي دا را اجه ډاونلوډ شي دا به ډایرکټ ګرلې کې ما سره ډاونلوډ کیږي سنیپ ټیوب په فولډر کې ما سره سیو کیږي دا ما سره ډاونلوډ شو ما سره ډاونلوډ شو اوس که زه راشم پلی سټور هغه ته رام نیکسټ پلیر ته چې دا زما سره ډاونلوډ شوې ده او که نه زه دا دې رالم نیکسټ پلیر ته نیکسټ پلیر کې به زه لاندې راشم دلته کې دا دې لاندې زه رالم دا دې نه ما سره دو ویډیوګانې سیو شوې دي اینه نه انده چلتا پتا دا غره ادا دمو ویډیو چې ما اوس ډاونلوډ کړه دا غا ویډیو دا تاسو ته اوس خېمم دا نه دا غا ویډیو دا نو فیسبوک نه چې ویډیو ډاونلوډ کړي نو دا آسان طریقه را خو خپل ویډیو په کې ایچ ڈی ویډیو په کې سیو کیږي دا ویډیو چا خو هي نو سبسکرایب وکړه او بیل آئیکن بٹن دباو کے چتاستا تاروانا ویڈیو تاستا تو نمخ کی در رسی